جنازی او نکاحونه بیا ځان له پخپله باندې جو کوي. هلکه زه وایم چې یو سړی فزیکس ویلی شي، کیمستري ویلی شي، هغه بایولوجي زوتولی شي، هغه سټیټیسټیک ویلی شي، هغه سی اے کولی شي، بهر دنیا ته د اعلی تعلیمونو دپاره تللی شي، نو دا نکاح او جنازه دومره ګرانه ده، خو دغه به هم زده کړي ځان له بی کوي که نه. دا د علماو غلط قدم دی چې دی اغستی دی، چې دی ځان له تجارت نه جوړوي، ځان له د دنیا ګټلو ځای نه جوړوي. دې وجه دا محتاج دي خلکو ته، د هغه احتیاج د وجې نه دی حق نشي ویلی، حق کوي خو مسله بیا ورانیږي که نه. یو غټ جومات ته لاړم، ډېر لوی جومات و، دوه چتې، هغه عالم امام و. نو اته مې هلکه ستا د مقتدیان په دې ځای کې دغه طریقه باندې مونځ کوي، نو دا مونځ خو نه کېږي. هغه وایي مړه دي ما له پیسې راکوي، که اوس ورته وایم چې نه کېږي، جدي به رانه خفه شي، بیا پیسې نه راکوي. ګوره د هغې مونځونه تباه کېږي، خو د خپلو پیسو سره غور دی، د خپلو پیسو سره یې فکر دی. مسله عامه بیانول پکار دی، حق د پیسو د ټکې اړې د پاره پټول نه دي پکار. اوس هم ډېر مولیان چې دا حق پټي، دا د څه دپاره پټي؟ د دنیا دپاره. قرآن کریم دا مسله خودلې ده. شیخ القرآن غلام الله خان رحمۃ اللہ علیہ جواہر القرآن کی لکھلی، اختلاف کس نے کیا، حق کس نے چھپایا، کیوں چھپایا، کب چھپایا، ردریو وانو خبرو جواب کڑے دے. وہی حق چی چا پٹکڑے دے؟ دا عالمانو پٹکڑے دے. ولی پٹکڑے دے؟ دا دنیا دا وجی پٹکڑے دے، بیا ورته دنیا نے میلاوی گی. او وہی کلے پٹکڑے دے، کلے چی دی پوہ شنو حق پٹکا، بنا پوہ خو سڑے حق نشی پٹے ولے کنا، خو پوہ باندی پٹے. نو دا ضروری ده چې زمونږ سره د قرآن او د سنت علم دا مونږ په مفتو کې خلکو ته خایو، او دنیا ځان له په دنیا باندې ګټو. د دین نه به د چل ټماټر نه جوړو. ها منګک ته خلکو دا چل خو دی کنه، نه په هغې کې ټماټر خو دی، یا په هغې کې د خوراک سه ډوډۍ وړۍ خو دی، هغې باندې دے دا منگکان رانیش. نہ دا زویم دا دی مولیانو دا دین نہ دا خلکو دا بچل کے خود دا میان پس باندی رانی سی، عوام پس باندی رانی سی، با دین باندی رانی سی. اگی راجی دے تی او چقو باسی جونی سی پیسی تی وی بیا دا دے دا ور دا اللہ دی معافیو کی خدا سی حد تا مسئلہ رسید لے دا. یو مشہور نامی گرامی قاری دے، یو وکیل سیبوی اے زما پسی بیگا راغل او ما تی وی چې ما نبی علیہ السلام په خوب کې لیدل دی، او نبی علیہ السلام وی چې د دې قاری سیب د کور له یو زر خخته والا ای زنده باد. دا خوډر مزیدار خوب دی، خو چې د دې کور کې نبی علیہ السلام ته سپګد ده، ای تا ته هم پته ده، ما ته هم پته ده چې د دروغ وای، ثبوت خو رده سره نشته کنه. الگ اولی دین ذریعہ د معاش گرد دیس ورته وای چې الگ اوس مینه کیږي مال الگ خخته والا. او نبی علیہ السلام ته په منس کې راولې لکه دا اوس هم د غسید په مردان کې هغه یو ظالم چې ودرې ده، نه هغه وی چې ما نبی علیہ السلام په خوب کې ولی دغه وی چې پلان کې ګټلې ده، اقه سړی وبیلل ته د وټ د پاره لکه دا الله نبی منس ته راولې هغه بانه کې. دا څومره لوی ظلم دی. دین چیرې ده؟ دا د چل ټماټر ما جوړو چې په دې باندې تا عوام رانی سي. دین د خدای د پاره بیانوا، دین د الله د رضا د پاره بیانوا. دا اخلاص چې په مولا کې پیدا نشي، دا په چا کې پیدا کی؟